باینانس ویب 3 نوی ایرډراپ په نوی ویډیو کې درته ښیم ملګرو. په باینانس کې کتلی شئ زیاتره نوي ایرډراپونه راځي، خو نن یو بل ایرډراپ راغلی په باینانس ویب 3 کې جوین کیږي. سمپل ګورئ باینانس ته راځم، هلته والټ په نیو کې کومه په والټ کې زه بیا پاس سر کې هلته اپشن ورکوي ویب 3. که چېرته ویب 3 والټ تاسو نوي جوړ کړی په اسانۍ سره جوړېږي. هلته ویب 3 ته راشئ، تاسو ته خپل بیک اپ درکوي، په ایمیل کې بیک اپ کوئ یا مینولي بیک اپ وکړئ، ځان سره وساتئ. باینانس کې به ویب 3 والټ خلاص کوي ځکه چې دا ایرډراپ ده په باینانس ویب 3 والټ کې ده، لکه څنګه چې ما مخکې په تېر ویډیوګانو کې تاسو سره شیر کړي. نو په نوي ویډیو کې ورته بل نوی ایرډراپ ښیم باینانس ویب 3 والټ کې. السلام علیکم ویورز، زه رحمان الله، تاسو ګورئ رحمان الله افیشل یوټیوب چینل. کله چې راغلی باینانس ویب 3 والټ ته دلته مکمل پروسس درته ښیم. تر ټولو مخکې چې چېرته چینل کې نوي یې او نه وي سبسکرایب کړی، چینل در سره سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ او نوټیفیکیشن هم در سره ضرور آن کړئ تر څو دغسې هر وخت نوي اپډیټ راځي تاسو ته خبر شئ. زموږ د یوټیوب چینل ویډیو وګورئ په وخت سره. اول خو په والټ کې باید تاسو سره په بي ان بي سمارټ چین کې پیسې واوسي یا یو اس ډي ټي، او په بي ان بي او پی بي ان بي کې په دې دواړو کې په دې کې یو څه اندازه پیسې پکار دي. لکه په او پی نیټورک کې نه ده، په او پی نیټورک بي ان بي کې 0.005 اندازه بي ان بي باید تاسو سره وي. په یا د دې نه کم هم کار کوي کنه، دا ډیلی ټاسک به تاسو کلیم کوئ په دې ایرډراپ کې. او بل په بي ان بي سمارټ چین نیټورک یعنی سمپل بي ان بي چې د هغې کې 0.006 باید تاسو سره وي بي ان بي. نو تاسو بیا کولی شئ که چېرته نه وي تاسو ټرانسفر کولی شئ د سپاټ نه، ایکسچینج نه، باینانس نه دلته ویب 3 ته. صحیح ده، را به شئ لاندې ایرډراپ ته. ایرډراپ باندې به اوکې وکړئ لاندې کونج کې. دې نه وروسته به تاسو ته پاس سر کې ګورئ ایرډراپ آپشن خلاصېږي. په دې کې نوی ایرډراپ راغلی، تاسو کتلی شئ په دې کې د لیسټا ډي او ایرډراپ باندې تاسو ته راتلونکي ویډیو جوړوم چې دې کې نوی ایرډراپ راغلی، دا هم جوین کولی شئ. دې کې وګورئ څو ورځې پاتې دي، تاسو ته ښایي چې دومره ورځې پاتې جوین کولو کې. نو هغه سټیري ان اف ټي ایرډراپ تاسو ته ښایي په دې نوم باندې. د دې جوین کول څنګه دي، څنګه چې په دې ایرډراپ باندې اوکې وکړه. زه چې نن ویډیو جوړوم 14 ورځې پکې پاتې دي، کېدای شي تاسو ویډیو ګورئ 12 ورځې پکې پاتې دي. دا ویډیو سبا ته اپلوډ کوم په دې ډول سره، نو وخت به لږ یو ورځ کمیږي. دغه صفحه تاسو ته خلاصېږي. په دې کې به کنیکټ والټ باندې اوکې وکړئ. اول کله چې اول به حتما تاسو دلته خپل والټ ورسره کنیکټ کوئ، وصلوئ به. نو کنیکټ والټ باندې چې اوکې وکړئ، دلته به لږ صبر ورته وکړئ، لوډینګ کېږي. تاسو ته یو ساین ان آپشن راځي ځکه چې والټ دې سره څنګه کېږي تاسو د باینانس ویب 3 دلته ګورئ ساین باندې به اوکې وکړئ. لاندې ساین دس میسج تاسو ترکې په دې به ورته اوکې وکړئ. چې څنګه دا اوکې کوي دلته لږ لوډینګ کېږي، دا فنګر لاک درنه غواړي، د موبایل کوډ سیکورټي بس سمپل دلته ګورئ تاسو والټ سره کنیکټ کېږي. والټ چې کنیکټ شي پاس سر کې تاسو د والټ اډرس راغستل کېږي. باینانس ویب 3 ګورئ د دې والټ تاسو دلته راځي. دلته چې دا درته راغی تاسو والټ کنیکټ شروع دي. نو دلته تاسو نه یو ریفرل کوډ غواړي. په ریفرل کوډ کې به تاسو دغه مثال زما ریفرل کوډ د په سکرین کې غټ مرته ولیکل، دا ورته ولیکئ IHHXHOUIHS. په دې ډول سره دغه ریفرل کوډ ما ډسکرپشن کې هم درکړی، زما په ټلیګرام چینل کې هم شته، د لینک هم شته. د ویډیو په ډسکرپشن کې ما تاسو ته د ایرډراپ لینک درکړی، دا هغې باندې اوکې کولی شئ، تاسو جوین کولی شئ. چې کله دا ورته کنفرم که تاسو دغه ریفرل کوډ هغې نه وروسته به لاندې راکوشئ، فالو به یې کوئ په ټویټر کې، او باینانس ویب 3 به فالو کوئ په ټویټر کې، دواړه به فالو کوئ. په دې به اوکې وکړئ. دغه سټیري NIFT چې کوم اکاونټ ده په هغه په ټویټر کې، اول به دا فالو کوئ، بیرته به بیک لاړ شئ او بیرته به بیا راشئ دلته فالو باینانس ویب 3 به تاسو په ټویټر کې فالو کوئ. کله چې دواړه فالو کړل دلته ګورئ، دې نه وروسته به تاسو لاړ شئ باینانس ویب 3 به فالو کوئ په ټویټر کې. دلته وګورئ دا ما فالو کړی ده. چې دواړه کله فالو کړ په ټویټر کې، نو دې نه به بیرته بیک راشئ او همدې ایرډراپ ته به راشئ. چې ایرډراپ ته راغلی دلته به لاندې تاسو خپل د ټویټر اکاونټ یوزر نیم ورته ولیکئ. لکه سمپل زما د ټویټر اکاونټ یوزر نیم څه شی ده @technical_tpt. نو تاسو به خپل د ټلیګرام یوزر نیم وګورئ چې کوم یوزر نیم تاسو د ټلیګرام او بخیر ټلیګرام نوم ملګرو د ټویټر هغه یوزر نیم به تاسو راواخلئ، دلته به ورته ولیکئ د ټویټر یوزر نیم، او دلته چک باندې به اوکې وکړئ. چې څنګه چک باندې اوکې وکړئ دلته لږ لوډینګ کېږي، تاسو وایي چې ستاسو ویریفیکیشن پروسیسینګ کې ده، بس دا به همداسې پرېږدئ، پروسیسینګ کېږي، لاندې به کوز شئ. او نور سټیپونه دي دا به تاسو ډیلی دغه سټیپونه به هره ورځ کوئ. ماینډ ناو ګورئ اولنی ماینډ ناو، په دې به اوکې وکړئ. کله چې ماینډ ناو باندې اوکې وکړئ دلته تاسو ته لږ لوډینګ کېږي، یو څو سنټ اندازه فیس پرې راځي، ډېر کم فیس پرې راځي. هره ورځ به تاسو دا ډیلی کلیم کوئ په دې کې، لکه څنګه چې موږ په نورو ایرډراپونو کې ډیلی کلیم کوو، په همغه ډول سره په دې کې هم دغلته ډیلی کلیم کېږي. دلته ګورئ 0.0 اول وارې 0.0 سنټه د بي ان بي چین نیټورک کې بي ان بي فیس پرې راځي. دا به کنفرم کړم 0.1 سنټه صرف اول سر کې دومره فیس پرې راځي، نور بیا کم راځي په دې باندې. صحیح ده، په دې ماینډ ناو باندې. دې نه وروسته بیا 0.01 سنټ د ډالر دغسې فیس پرې راځي چې ډېر کم ده، خو هغه فیس بیا په او بي بي ان بي نیټورک کې ده. یعنې مثال په او بي نیټورک کې د بي ان بي صحیح ده، او دا بي ان بي سمارټ چین نیټورک ته، دا دواړه په دې کې پکارېږي. دلته چې دا مو کېږي کلیم ریوارډ باندې به اوکې وکړئ. نو سمپل دلته ریوارډ به څنګه شي، کلیم به شي موږ سره. چې کله فیس درنه کټ کړلو ریوارډ به کلیم کوي. دا وګورئ سکسسفل شولو، دا وشولو، ماینډ شولو. لاندې به کوشي بل سټیپ ته باینانس ویب 3 والټ AI پیل ګور دلته به تاسو ووټ باندې اوکې وکړئ. کله چې ووټ باندې اوکې وکړئ بیا دلته لږ لوډینګ کېږي، تاسو نه 100 سنټه فیس بیا کټ کېږي، او هغلته تاسو وښودل اول 0.1 سنټه راغله، په دې کې به کم راځي. دا ګورئ او پی بي ان بي کې دې کې فیس کټ کېږي، خو څومره
دومره ګټ کیږي 0.01 سنت د ډالر چې ډیر کم ده. دلته بیا کنفرم باندې ورته وکیو کوم موبایل فنگر لاک ورکوم د باینانس ته چې کوم سکیورټي د ما سره هغه نو دلته ګوري دا هم څنګه کیږي دا هم سکسسفل شولو. دلته به کلیم ریوارډ باندې وکي نو ډیلی هر ورځ به راځي دغه اییر ډراپ ته او دغه طریقې سره به تاسو ووټ ورکوئ دا ریوارډ به کلیم کوئ لکه څنګه چې تاسو وکتل همدې ډول سره به هر ورځ تاسو دا ټاسکونه کوئ. اخرنی ټاسک ته دلته تاسو کتلی شئ ماینډ چې په دې باندې وکیو کوم ملګرو کې لګي زیات بي ان بي غواړي 0.01 بي ان بي که تاسو سره په باینانس ویب 3 ویلټ کې نو دا هم کولای شي ډیلی مثال دا هم کلیم کولای شي خو ما سره وس نشته دلته زنه شم کولای مشکل نه جوړي هغه پاس دوه ټاسکونه ما پوره کړو دا یو د پاتې شي مهم نه ده چې تاسو ټول ټاسکونه پوره کړئ خو چې چیرته ټول پوره کړئ مغمر زیات پوینټونه د سره جمع کیږي که چیرته دوه ټاسکونه پوره کوي مغمر بس تاسو پوینټونه کم پوره کیږي صحیح ده. ما سره دومره بي ان بي نشته سلورم ټاسک زنه شم کولای که بي ان بي 0.01 بي ان بي ما سره وای ما دا سلورم ټاسک هم کولای شو. دین لاندې تاسو ریفرل کوډ درکې دا به کاپی کوي که څوک ورته انوایټ کوي پر ریفرل باندې تاسو ته اندازه پروفیټ راتللی شي پوینټونه درکول کیږي. راځو د دې ډیسټریبیوشن ته کله د دې اییر ډراپ ډیسټریبیوشن کیږي کله موږ ته د پوینټونه بیا راکول کیږي د دې ریوارډ موږ ته کله راکول کیږي کوم ته په اییر ډراپ کې کوم جایزه ورکوي خلکو ته دلته د ټول معلومات تاسو د اییر ډراپ لاندې کتلی شئ په انګلیسي کې خو دلته ګورئ ریډیمشن وګورئ ریډیمشن کې څه شی ورته لیکلي دي ملګرو دلته صفحه لیکل شوي یوزر کین ریډیم دغه چې کوم اییر ډراپ ورکوي دا یوزر ریډیم کولی شي خو کله چې ان اف ټي ټي جي ای وشي د دې ټوکن جنریشن ایونټ وشي وایي تاسو په ټویټر کې موږ فالو کوئ الته موږ خبر ورکوو چې کله تاسو کلیم کولی شئ بس په ټویټر کې تاسو تیار دوی فالو کړي دي په ټویټر کې معلومات ترلاسه کوئ نو زه کوشش کوم چې کله دغه ډیسټریبیوشن کیږي هغه وخت کې زه په بله ویډیو جوړ کړم او تاسو ته خبر کړم بس هغې پر تاسو ډیلی کلیم کوئ په دې کې نو به تاسو ته به دغه پوینټونه اضافه کیږي. دغه و د باینانس ویب 3 نوی اییر ډراپ چې زیاتره ملګرو غوښتنه کړې وه ما په ویډیو جوړ کړه تاسو ته مې طریقې وښودله نو په دې هیله چې ویډیو مو خوښه شوي وي د ویډیو لایک کول مه هېروئ ضرور د سره لایک کړئ ملګرو سره هم شیر کړئ تر بلې ویډیو پورې ښه وخت او ښې شېبې.